مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې ښه وخت ولرې درن نوریدونکو د هواد د دریو ولایتونو په مرکزونو کې د افغان سرتیرو او وسلوالو مخالفینو ترمن سخت جګړه روانه ده. هلمند او روزګان او فراه هغه دریو ولایتونه دي چې وسلوال مخالفین یې پکې تر مرکزونو پورې رسیدلی دي. په ملي شورا کې د یادو ولایتونو استازي وایي چې جګړه د حکومت د بې کفایتۍ او ناسم مدیریت له امله پراخه شوه ده. بلخوا بیا په افغانستان کې د غوث ملاتړ د ځواکونو ماموریت وایي کمزوري رهبری افغان ځواکونه تسلیمېدو ته اړ کړي دي. د دې ماموریت ویاند وایي چې هغه څه چې موږ پیدا کړي دي هغه کمزوری مدیریت دی. کله چې یو سرتیری ته د کومکي ځواک تجهیزاتو او خوراکي توکو نشتون ځواکونه احساسوي نو فکر کوي چې ولې وجنګیږي. دا په داسې حال کې دی چې ولسمشر هم ولس ته په خپلې وروستۍ وینا کې د ناامنیو دلیل کمزوری مدیریت یاد کړ، خو د کورنیو چارو وزارت بیا د دغې کمزوری مدیریت پړه د سیاسي لاسوهنو زیږنده بولي. هغه مسایل دي چې نن یې په خپل بحث کې له درانه میلمه د کندوز له پخواني والي ښاغلي عمر صافي صاحب سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. علتونه به وپوښتو چې رښتیا هم د کمزوري مدیریت علتونه چیرته دي؟ صافي صاحب ستړي مه شئ، د جګړو د پراخېدو نه پیلوم چې اصلي علتونه د جګړو د پراخېدو ستاسو په نظر څه دي؟ په یوه مهال کې هم په شمال کې هم په جنوب کې او هم په نورو سیمو کې اصلي علتونه ستاسو په نظر ولې او چیرته دي؟ ښه، بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او د ستاسو کارکوونکو همدارنګه د تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو ته باید ووایم چې افغانستان نن په ډیره سخته سیاسي یعنی موقعیت کې قرار لري. سیاسي فضا داسې ده چې اوس تر یو حده پورې یعنی په هغه کسانو باندې چې د طالبانو تمویل او تجهیز پروسه په غاړه لري هغوی باندې تر ډېره بریده فشارونه راغلي دي او هغوی هڅه کوي چې دغه مسئله تر یو حده پورې ډېر زر ختمه شي او یا دا چې د دوی د سیمو د دوی د هیوادونو نه د طالبانو اډې افغانستان ته انتقال شي تر څو په دوی باندې بیا په آینده کې دا تور ونه لګیږي چې د طالبانو مشران د دوی په هیوادونو کې دي. دا یوه مسله ده او همدارنګه په سیاسي ډګر کې د روانو نویو حرکتونو چې د بروکسل موضوع وه او همدارنګه د په امریکا کې انتخابات دي د هغې یوه وجه هم دا ده ځکه چې قاطع حمایت چې د ایساف ځواکونه دي دوی ما په ډېرو ځایونو کې اوس پلټنې وکړلې دوی قطعا مداخله نه کوي. دوی لکه پخوا چې به دوی ځینو ځایو کې چې به په دولت ډېر فشار رازیات شو دوی به دفتا درون یا بی 52 یا اپاچی اوچتوله او هغه ځایونه به طالبان به یې وهله هغوی به بېرته تختېدل. خو دا اوس په دغه یو میاشت په جریان کې متاسفانه دوی دا کار نه کوي. په کندوز کې هم دا کار ونه کړ، په هلمند کې هم دا کار نه دی کړی. د دې علت یا دا چې دوی منتظر دي خپلې نوې پالیسۍ ته نوې حکومت ته او یا دا چې د دې شاته کوم بل څه شته دی چې امریکایان غواړي تر څو طالبان راشي او آهسته آهسته دغه حکومت نه دوی زړه توري شوي وي ځکه چې دوی بېحده یعنی کوشش وکړه حکومت کې فساد حکومت نه همغږي او د هغې نه لیوالتیا د حکومتدارۍ لپاره یعنی دا ټول هغه شیان دي چې تمویل کوونکي ډېر خسته کړي. صفای صاحب، تاسو آیا داسې څه نه احساسوئ چې ګویا امریکا قصدن غواړي چې دغه جګړه په دغه ډول توازن کې وساتي، کله طالب کله افغان ځواکونه؟ زه داسې فکر کومه چې د جګړه ډېره دوامداره شوه، د جګړې نه نور هیوادوال خسته شوي دي، بهرني هیوادونه خسته شوي دي. د بروکسل په غونډه کې چې هلته زما دوستان تللي وو هغې ویلې چې اروپایانو که چېرې د جانکیری مخفي لابي نه وای او په زغر د جانکیری دی ته وویل چې کنجوسي به نه کوئ خامخا به پیسې ورکوي او لږ پیسې زه نه منم. که د دوی دا فشار نه وای هغې قطعا دا پیسې نه ورکولې. بیا یې هم هغوی دا شرط و بانی وای جوړولې. بالاخره یو ستر شرط همدا و چې باید د افغان مهاجرینو د بېرته راستنېدو پروتوکول موږ سره امضا کړي.
چې متاسفانه دا امضا کړ. نو د په نور تاسو کتلی وی د ترامپ او د کلینټن ډیبیټ چې په هغه کې موږ ټول هیوادونه یاد شول د افغانستان په هکله هیڅ موضوع، یعنی کله چې هیوادونه یو خپل دلچسپي لمنځه یوسي او دلچسپي ونه لري، په هغې ځای کې بیا استخبارات اوچتیږي، استخباراتي جګړه بیا توندیږي په هغه ملک کې، ځکه چې استخبارات بیا پوهیږي چې څوک مو غږ نه اوري، څه چې کوو هیڅوک یې نه اوري. که چیرې هیوادونه پکې دخیل وي، که نه د مملکتو حکومتونه پکې دخیل وي او ملتونه یې ورته متوجه وي، په هغې ځای ته بیا استخبارات خاموش وي. اوس ګورئ سفر صاحب، کله دغه ډول څرګندونې له غربي رسنیو څخه او یا هم له غرب د غرب له ادرس نه، په ځانګړې توګه د امریکا له ادرس نه دغه ډول څرګندونې وشي چې ګویا طالب ذاتي نشته، افغان ځواکونه په ډېر سادګۍ سره کولی شي چې ټولې سیمې ونیسي او یا هم له دغه حالاتو سره مقابله وکړي، طالب پر نامه هیڅ مقاومت نشته، افغان ځواکونو د مورال او د روحیې د پیاوړتیا لپاره څه سختې ښې خبرې. خو کله کله بیا دغه ډول څرګندونې کېږي، حتی دا ویل کېږي چې رهبریت کې ستونزه شته، رهبریت له یو بد حالت سره مخ ده، افغان ځواکونه توانایي نه لري چې د طالبانو په مقابل کې جګړه وکړي، آن دا چې د دوی هغه لاسته راوړنې ښایي دوی په اوبو لاهو کړي. دغه ډول څرګندونې له دې نه دا شک نه کېږي چې ګویا رښتیا هم امریکا قصدن دغه څه غواړي چې طالب دې هم یو په شا باندې وډبوي او افغان حکومت دې هم. ها، اوسنۍ جګړې ته د نړیوالې ټولنې د هغوی د ځواکونو نه لیوالتیا دوه دلیله دوه نقطو ته اشاره کوي. یو دا چې کیدای شي د دوی ملتونه او حکومتونه د دې جګړې نه خسته شوي او نور ایسته ایسته پرېږدي چې هر څوک چې زور شو هماغه دې باید حکومت وکړي، او یا دا چې دوی غواړي دوباره طالبان راولي مخکې ولایتونو ته، او دوی بیا د روسانو ته او ایرانیانو ته یا نورو ته یوه قانونی یعنی دلیل پیدا کی چې وره وس خود دغه قانونی حکومت لنګی نور موږ مجبور یو چې دی وو بیا دی لاشي دی نور مو هي او دا جنگ نور مو فروکش کی او دوامدار کی. زه فکر کوم چې یاد دوام د جګړې لپاره ده، او یاد چې دوی خسته شوی دي نور نه غواړي چې جنگ په دې ځای کې. دوه حالتونه دی افغانانو په دوه حالتونه زموږ لپاره په تاوان دي، او موږ یو باید د تعقل او تدبر نه کار واخلو. موږ دلته باید سخت کار وکړو، حکومت باید خپل داخلنی منځنی ستونزې سلیقوي برخوردونه دا باید پرېږدي، نور راشي او ملي اجماع ته او د دغې مظلوم ملت په حال باندې زور. یوه اړیکه لرو میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې ده. زدران صاحب سړی مشی مهرباني. زدران صاحب السلام علیکم. تاسو وعلیکم السلام، خیر مناسب شه مهرباني. دا شپږ ولایتونو کسان وو، د پکتیکا خوست غزنی میدان ښار لوګر، دا د شپږ ولایتونو 200 نفره وو. ما مخامخ رئیس صاحب ته ورته وویل چې تا معیار انګلیسي ګرځولې ده، معیار د کمپیوټر ګرځولې دی، معیار د خارج کې اوسېدنه ګرځولې ده، دا معیار نه تېر نه شي او با تجربه کسان چې په ولس کې دز لري هغه کسان په وظیفو ونه ګمارئ ترڅو امنیت نشي راتلی. یو او دویم ورته پیشنهاد وکړو چې که یو میلیون خارجیان راشي په افغانستان کې مستقر شي، مصالح کسان، ترڅو چې د خپل هېواد وګړي امنیت رانه ولي خارجیان یې نشي راوستی. دلته قومي جوړښتونه ورته ومنو چې دلته قومي جوړښتونه د منځه تللي دي، ترڅو چې قومي جوړښتونه بېرته رانه شي او قومونه ولسونه د دولت نه ملاتړ ونه کړي، دا امنیت به دغسې درهم برهم وي. خارجیان نه غواړي، اصلي دښمن زموږ څوک دی؟ اصلي دښمن صحیح ده، پاکستان مو هم دښمن دی، ایران مو هم دښمن دی، نور هم دښمنان لرو، خو اصلي دښمن چې زموږ دی زموږ امریکا ده. صحیح ده 15 میلیارده پیسې پیدا کړي، خو وطن یې په خرج کړو، افغانان یې خرج کړو، خپل بچیان یې خرج کړو، وطن د مور حیثیت لري، خپله مور یې خرڅه کړه، بیا یې پیسې پیدا کړي. صحیح ده هغه یې جوړ کړو، خارجیان سره یې ښه روابط جوړ کړو، خو د افغانستان په خرڅونه یې جوړ کړو، افغانستان یې په روابط جوړ کړو، خپل وطن یې په روابط جوړ کړو، خپل بچیان یې په روابط جوړ کړو. د ورځې 200 نفره موږ جلدې لرو دواړه طرفو ته، هم افغانان دي هم افغانان دي. د 200 مړینو په مقابل کې 15 میلیارده پیسې پیدا.
آیا فکر نکوی چې افغانستان عملاً اوس د یوې سترې نیابتي جګړې ډګر شوی دی؟ پرون مونږ ویل چې ګویا افغانستان د هند او د پاکستان نیابتي جګړې ډګر دی او یا هم د امریکا او د روس. اوس عملاً مونږ ګورو ځکه چې داسې وویل شو چې د کندوز جګړه کې د وروستۍ سقوط کې د روسیې او د ایران لاس و، عملاً د دوی ملاتړ و د طالبانو سره. فکر نکوی چې مونږ له یو بد حالت سره اوس راګیر شوي یو؟ هو ګوري، نیابتي جګړه یا د استخباراتي مداخله هغه وخت کې شونې ده چې ته خپله د دننه نه ظروفونه ولرې، ستونزې ولرې، خلای ولرې، او هغه خلای نه همیشه استخباراتي ځواکونه استفاده کوي او هغه بیا د هغې نه خپل هدف ته رسیږي. نو دغه هڅې شاید مخکې هم کېدلې، په هر هیواد کې دغه هڅې کیږي. ترکیه ته که وګورې، که بل ته وګورې، بل ولې د هغې حکومتونه ملتونه سره ډیر منسجم دي، ډیر منظم دي، حکومت یې ډیر کارا دی. نو په دې لحاظ باندې هغه هڅې ناکامه کیږي او هغې کامیابه کیږي نه. نو موږ که چیرې خپلې خلایې ډکې کړو، خپلې تشې ډکې کړو، خپله منظم شو، ملت مو بیدار شي، ملت مو یو واقعي سیاسي شعور پیدا کړي، او حکومت مو د یو درد له پلوه، نه د سیاسي معاملې، نه د نورو سلیقو له پلوه یعنې کار وکړي، نو په دې صورت باندې موږ کولای شو چې دا نیابتي جګړې ته پای ټکی کېږدو. نیابتي جګړه داسې نه ده چې هغوی سره به جادو وي یا یو داسې یو کمال به ولري چې موږ یې نشو کولی. خبره دا ده چې موږ کې دا احساس موجود نه دی، دا درد اوس تر اوسه موجود نه دی. موږ تر اوسه پورې په دې فکر کې نه یو چې موږ باید افغانستان وژغورو. یعنی دا باید موږ ته راشي. یعنی تاسې باور وکړئ چې دا د ورور خبرې معیار هغه وخت منځته راتلی شي چې قانون وي، چې د اچ آر یا کادر پرسونل یا د منابع بشري ټول مسایل په هغې په نظر کې ونیول شي. نو ته چې تقسیم کوې 50 تا 50 ما، بیا ته چې تقسیم کوې چې پلانی مجاهد دی، پلانی کمونست، پلانی دا دی، باور دې وشه په کندوز کې یو ولسوال مثال در کومه چې هغه اوس په شپږویشت کلن یا اوویشت کلن یې خو لس کاله کېږي یا پنځلس کاله کېږي هغه ولسوال دی، د پلار نه ولسوالۍ خپل کلي ته وړي، په خپل کلي کې ولسوالي کوي. یعنی داسې خبرې په اطرافونو کې په ولایتونو کې دي چې حکومتداري خو پرېږده چې پیخي هغه د ماشومانو وړې هغه ګوریانې چې دوی کورکورکن کوي هغې کې هم شاید هغې هم په خپلو په قوانینو کې ونه مني. نو د خدای دپاره کله چې په دې شکل حکومت کېږي، هغه ستاسې د برنامې نه یوه ډېر یوه اسانه خبره وه، وایي چې یو سړی چې یو افسر د اردو چې هغې قسم خوړی زه به هېواد ته کار کوم، هغه چې شل لیتره تیل خرڅوي، نو یو پوسته چې ډیر مصرف لري، ډیر مهمات او بلې غټې پیسې ورته ورکول کیږي، هغه نه خرڅوي. خرڅوي نو شل لیتره تیل ته خرڅوي. فساد خو د شروع که لږ هم وي فساد دی، که ډېر هم وي فساد دی. اوس خو جالبه مسله وخه بیا همدغه ده، پوښتنې دلته راولاړېږي. ته هم له دغه کمزوري حالت څخه شکایت کوې، زه هم ولسي جرګې استازي هم چې یو ډول مسؤلیت د دوی ده، په خپله حکومت هم له دغه غیر یو ډول د دغه کمزوري مدیریت څخه شکایت کوي. نړیواله ټولنه چې زموږ د ښې حکومتدارۍ د مرستې لپاره څخه راغلی، هغوی هم د کمزوري مدیریت شکایت کوي. بالاخره خی دا چا د کمزوري مدیریت پر موږ باندې نړیواله ټولنه فقط غواړي چې
افغانانو په سترګو کې خاوري واچي او د هغې په زخمونو باندې مالګه واچي. د دوی دغه خبره د هیڅ افغان لپاره د منلو وړ نه ده. همدغه خارجیانو چې موږ باندې یو صحیح قانوني حکومت چې د انتخاباتو له لارې راغلی و هغه یې په موږ دوه ټوټې کړ، 55 کړ. همدغه امریکایان دي چې که چېرته ولسمشر نن یو زورواکی یو ناقانونه وسلوال باندې لاس کیږي، دی وایي چې ته امنیت خرابی، دې ته به کار نه لري. دا امریکایان او دا نړیواله ټولنه لکه د شړومبو مچ په شان باندې هر څه کې دی مداخله لري. کنی منی لاشی ارک ته همدا اوس مشاورین لري، خارج په هر شعبه کې په هر وزارت کې مشاور لري، هر څه نه دی هغه کې. ما زه په خپل هغه کې چې کله په کوم موضوع کې ورسره باندې لوي چې دیس از مای ټیکس منی، دا زما د ټیکس پیسې دي، زه نه درکوم په دې شکل چې. نو دا دا دغه کسیفان همدغه خلک دي چې موږ یې په دې بدې ورځ ته راوستاستو، همدغسې ضعیفه حکومت یې موږ ته راوسته او همدا رقم یې موږ ضعیفه کړلو. غلطه وایي تغلا وکه او موږ ته وایي غله مخه وسه. سپای صاحب دا چې وایي چې دا زما د ټیکس پیسې دي، زه یې تا ته نه درکوم، په خپله خوښه یې لګوم، خو متاسفانه بیا هم زموږ له لاسه، ځکه چې موږ نه اډې ورکړې مفته، یوازې او یوازې د 4.2 میلیارد ډالرو د کال چې پوځي مرسته دوی موږ سره کوي. که موږ رښتیا هم دغه احساس دوی ته ورکړی و چې تاسو زموږ په خاوره کې اوسیږئ، تاسو دلته باید د دغه اډو د دغه خاورې کرایه یا اجوره یا ګروي پیسې موږ ته راکوئ، نو له دغه 4.5 میلیارد ډالرو څخه به سختې خورا ډېرې پیسې وي. مشکل نه لري، هوایی حریم دی دوی په لاس کې ده، تاګ و راتاګ، لایسنس، جواز، هر څه کنه. نو که رښتیا هم دغه ډول یو موږ معامله وسره رښتینې معامله کړې و، نن به له دغه حالت سره نه مخ شي. زه په دې باندې تا سره هم نظر یم. ګوره، دوی د داسې موقف نه حرکت کوي همیشه په لابیانو کې یا په بارګنینګ چې کله کوي په یو موضوع باندې، داسې موقف اول فضا داسې جوړوي چې ته مجبوره اوسېږي، یعنی هیڅ کله تا یعنی تا د ډېره جوبلې ګوته نه نیسي. د کرزي صاحب هغه غوښتنه چې ویل ما ته 4 میلیارده مه راکوه، 2 میلیارده راکړه، خو پکې یو نقطه علاوه که چې صلحه به راولي، دا بهترینه. موږ ته د هیڅ پیسې نه، موږ د ګدایي کوله، موږ د دولګې نه مړه شوی وای، خو موږ ته د فقط صلح تضمین کړی وای. یو موډل درته قصه کومه. یو ورځ ما ته د چین په سفارت کې یو چارواکي وویل، وی چې کله موږ د روسیې مستعمره وو، نو زموږ ته عین همدا ستاسې په شان به د پیسې راکول کېدلې د روسانو له خوا نه، او هر څه چې به هغې غوښتل همداسې به کېدل. نو ما موږ ورته وویل چې ورور، دا خو زموږ په ملي منافعو خلاف دي دا کارونه. نو ویل چې که تاسې نه غواړئ، دا زموږ د ټیکس پیسې دي. نو بالاخره وایي موږ تا تصمیم ونیوه چې موږ روسانو ته وایي چې ورور تاسې وځئ، موږ د دولګې نه، موږ یو 1.5 زره خلک د دولګې نه مړه شو، خو نن موږ په خپلو مټو ولاړ یو. که ته آزاد اوسېږې، که ستا لاس هم بند چا تړلی وي، پښې دې هم تړلی وي، ته په سترګو په خوله باندې هم کولی شې چې ته یو موقف ته ورسېږې، یو ځای ته خپل هېواد ورسوې. خو که آزاد ونه اوسې، موږ اوس نه سیاسي ازادي لرو، نه اقتصادي ازادي لرو، بدبختانه یعنی په ډېرو بد حالتونو کې استو. پاکستان یو لنډه دمه لرو، بیا راګرځو. د نړۍ دونکو ستاسو ملتیا غواړم.